نو افغانستان کې خو تبدیلی راغلی ده، طالبان قوت په افغانستان کې حاکم شوی دی. مثبت تبدیلی هغه ده چې افغانستان کې د یو داسې حکومت جوړ وي چې هغه د افغانستان حکومت د افغانستان خلک یې ومني، په دویم قدم کې هغه خلکو ته د ډوډۍ لارې چارې پیدا کړي، په دریم قدم کې هغه خارجي دنیا سره د خارجي دنیا د نورمونو مطابق رفتار وکړي. که دا درې وړه خبرې طالبان ونه کړي، نو د دې نتیجه کې د افغانستان خلک نارامه کیږي او داسې عناصر شته چې هغوی که ټوپک را وانخلي نو هغوی به راشي او د افغانستان د حکومتونو د طالبانو حکومت خلاف به یو بغاوت شروع کړي. او بغاوت ضرور نه چې هغه دی د ټوپک په واسطه، او بغاوت به دی چې خلک په زرګونو خلک راوځي لارو چارو ته او طالبان حکومت فلج کړي، نو طالبان به څه کوي؟ او که دغه مطلب په دغه عناصر چې دي د پاکستان خلاف تربیت شوي دي، دغه عناصر چې د یوګور دي د چین خلاف تربیت شوي دي، دغه عناصر چې د روس او د تاجکستان او ازبکستان خلاف تربیت شوي دي، ایران خلاف تربیت، او که هغه عناصر یې موار نه کړل، او نو بیا دغه یو منفي تبدیلي ده. خو دغه منفي تبدیلي په د ټولو ګاونډیو هېوادونو باندې منفي اثر کوي. پاکستان باندې په لومړي قدم کې اثر کوي، ځکه چې پاکستان کې په خپله ډېرې د مارانو لړمانانو جال شته. هغه مارانو لړمانان به راپاسي او هغه د پاکستان حکومت به په خپله یو لوی مشکل سره مخامخ کړي. نو د افغانستان کې موږ خو دا توقع لرو چې افغانستان کې دی یو مثبت تبدیلات راشي، مثبتې خواته د طالبان حکومت لاړ شي، او دغه منفي خواته چې راشي نو دا خو به د پاکستان دپاره یو ډېر لوی بد، یعنی پاکستان د انټیګریټي دپاره، د پاکستان د استحکام دپاره. او ګورې یو خبره ده بله کوم درته، که یو مثبته تبدیلي رانشي د افغانستان خپل وجود هم خطر کې پیدا کیږي. افغانستان که تاریخ ته لاړ شي، افغانستان وجود ځکه برقرار و چې افغانستان یو وروسته پاتې قبیلوي او هېواد و. او پخوا لکه چې قبیلي هېوادونو به ترکان به لاړه ځایونه به یې ونیولو، په هغه به یې حکومت وکړو، تاجکان به لاړه حکومتونه به یې وکړو. هغه دور تللی دی. افغانستان هم داسې پوخ قوي حکومت او سټیټ نه دی پاتې شوی. هغه سټیټ هم کمزورې دی، صرف دومره ده چې ګاونډیان نه دي تیار. لیکن افغانستان کې داسې عناصر شته چې هغه وایي چې موږ د غیر پښتانه د یو خواته شي، پښتانه د بل خواته شي، او هغه غواړي چې د افغانستان استحکام او د افغانستان د خاورې تمامیت خطر سره مخامخ کړي. دا به د ټولو ګاونډیانو لپاره یو ډېر لوی بده دغه وي نتیجه وي. لهذا دا خو هله چې موږ یقین لرو چې هغه خواته لاړ نه شي دا مسله، خو که هغه مسله که دغه خواته لاړه دا به او بیا په لومړي قدم کې پاکستان به ډېر لوی دغه سره سټریجډي سره او ډېر لوی دغه سره مخامخ شي. د پاکستان سټیټ به په خطر کې واچوي. لهذا زما یقین دی چې طالبان کې به په دې خبره ځان پوه کړي، او په دې خبره که پوه نه شي نو پوه کول پکار دی چې نه تا دلته افغانستان کې دا وارې منفي تبدیله د افغانستان خپل سر ته با دغه پېښ کړي، یو خطر پېښ کړي. افغانستان خپل سر به ژوندی پاتې نه شي تر اوسه پورې. افغانستان خو افغانستان دی، هر رنګه حکومتونه پرې راغلي، او افغانستان سټیټ افغانستان دی. او افغانستان سټیټ چې ساتلی و دغه بیکورډ نه ساتلی و، هغه څه یو مثبت و او ډیولپمنټس نه و ساتلی، هغه بیکورډ نه ساتلی و. ټول جامعه بیکورډ و، لیکن اوس بیکورډ نه څه خلک راوتی دي، خلکو ذهن خلاص شوی دی. لہذا طالبان دې په دې پوه شي چې بیکورډ نه څه ساتلی د افغانستان خپله وجود ته هم خطر پېښېدای شي، نه صرف د پاکستان وجود ته، نه صرف ایران ته، تاجکستان ازبکستان ته، بلکې پاکستان وجود ته او مهم خطر پېښ کړي. او دا به یو ډېره منفي پدیده وي که دا دایره شوه. او په ذهن کې ساتل غواړي چې ځینې عناصر په دنیا کې شته، په غرب کې شته، چې هغه به دې ته لمن ووهي.
ځکه چې هغوی هېڅ د مډل ایسټ چې هغوی څنګه کوه دغه شان به دا ویسټ ایشیا او دا سنټر دا ساؤت ایشیا هم دغه مسالې سره مخامخ کړي.